الکه بیا د چاپرم ځکه لګیا ماده ها سماده چیر بیا ستاس ول ورور خبرون لدا د حساب سره وکي ستا غم ځکه و داس مام ځکه نور بس ته زورک دغه ستړی سول نه مورور دماغ دې خراب کی تانو عدالت ورڅ تبلاړم ورور خو یو شیم نه منم نه عدالت منم نه ډی سپی منم نه تاسو ورور بس نه اخیره د ورور بس نور خبره سره پات دی یا بده ول یا بده ول مبالک سخت مده ورور صبر بیا ولې د کور جنجالو نه ولې د جنګړې نه سره خلاصوي دا خو به چې بلا حل کی دا داسې مسلو د شه حل د پاره انډیویژوال لینډ موږ او تاسو سره مرسته کوي گیم تھیوری آف پیس ٹریننگ پروگرام کې موږ او تاسو هم د دې حصہ جوړېدلی شو.